الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. لا تسمو استاذ خبرونا القرآن يجبد ازدك خبرونا دا يد عربي يجبد ازدك خبرونا دا منار إسلامي راديو سخطا استا ورانديكي زمونا مقرر كتاب العربية بين يديك دهم كتاب ده كتاب بمجموع كي بشبار سبار خباني ويشل شوه بيخبل طرز العمل لري ده هر دو برخون ورستا کتاب یو ازموینه لري خپل زکونګي په دغه ویل شوې دوه برخو کې امتحان کوي او ارزیابي کوي. وروسته به کتاب نصفي یا د نیم کتاب امتحان او ازموینه اخلي چې په تیرو اتو برخو کې څومره معلومات تیر شوي وي د هغه ټولو معلوماتو په تړاو زکونګي ارزیابي کوي او امتحان کوي. موږ تاسو اته برخې مکمل کړي، امتحان او ازموینه مو پکې واخیسته. راځو نهمې برخې ته او نهمې برخې درس ته جریان ورکوو. موږ تاسو خپلو کتابونو ته ځیر شو. 190 صفحه، الوحدة التاسعة معنا نهمه برخ. عنوان ورکوي، ټولې برخې ته عنوان ورکوي: العالم قرية صغيرة. مفهومي؟ ونري يو ورا يو وروك كالد يا يو ورا قرية دا دخو عنوان شو نري يو ورا قرية دا منارف دا منغو تاسكو قرو دا دي عنوان نورستا دا كتاب دا طرز العمل او دا وصول مطابق درس شروكي. درس نمبر د زموږ استادو نه څلوختم درس یو سلو نه نویم نمبر صفحه کوم تاسو ګورو دوه کسیزه محاوره راکوي. د هر درس په شروع کې یا لنډه لیکنه راکوي یا دوه کسیزه محاوره راکوي او یا ممکن د ګروپ په شکل باندې موږ تاسو ته محاوره راکوي او دغه ټول مخکې تیر شو او موږ تاسو وکړه. دغه دوه کسی محاورې ته عنوان ورکوي: الشبكة الدولية نړیوال شبکه یا نړیوال جال. موږ تاسو یې ساده الفاظ باندې معنا کړو نو نړیوال جال باندې معنا کولی شو. شبکه معنا جال او الدولية معنا نړیوال. خو دلته څه مفهوم ورکوي؟ دلته یې معنا یا مفهوم انټرنیټ، نت یا انټرنیټ معنا ورکوي. عربان الشبکه الدولیه انټرنیټ ته وای. دوه مرګلی دي، د لاندې درس خلاصه او مفهوم اخلو. دوه مرګلی احمد او محمود دي، د نت په تړاو د یو بل نه پوښتنې کوي. په ابتدا کې احمد محمود ته وای چې مخکې به د ټي وي یا تلویزیون ډیر کتو، ډیر وخت به دې ته ورکولو، اوس کمپیوټر ته ډیر وخت ورکوي. ولې؟ هغه ورته ټول علتونه وای. د انټرنیټ ځینې مثبتې نقطې ورته وایي چې دا د فواید لري، نو ځکه زه استعمالوم. خو د عربي ژبې مینوالو دپاره د دې درس ورکولو هدف او مقصد څه دي؟ د عربي ژبې مینوال یا زموږ د خپرونې اورېدونکي هغه ته لومړی هدف دا دی، که چېرته غواړي چې د یو عرب سره د انټرنیټ په رابطه باندې یا د کمپیوټر یا د تلویزیون په رابطه باندې خبرې کول غواړي، نو کوم الفاظ او کومې جملې باید په کار واچوي تر څو خپل پیغام هغه ته په اسانۍ سره ورسوي. همدغه جملې موږ تاسو ته راکوي، کله استفهامي او کله غیر استفهامي جملې راکوي. مخکې مختلف قسمه درسونه تیر شو، بازار کې د اخیستلو طریقه او طرز العمل او هغه الفاظ چې باید پکې استعمال شي، مکتب ته تلل، ډاکټر ته تلل، دا ټول تیر شوي. د نیټ او انټرنیټ او یا تلویزیون په تړاو باندې داسې کومې جملې موږ تاسو نه وې اخیستې، او دا چې اوسنۍ ضرورت به ورته ووایو چې ټولنه کې هر کس دغه مصروفیتونه لري، یا نیټ استعمالوي یا کمپیوټر یا تلویزیون، نو ممکن یو ورځ ورسره مخ شو. د همدې په خاطر باندې ضرورت لرو چې باید په دې تړاو باندې هم داسې جملو څخه استفاده وکړو چې مخاطب یا سامع ترې مفهوم واخلي او جمله مفیدی استعمال. لکه څنګه چې زموږ استاسو د کتاب طرز العمل دی،
زمو استاذو د درس طرز العمل او اصول ده په ابتدا کې زه لولم ترڅو د زده کوونکو د قرأت په مهارت باندې کار وکړو. وروسته بیا معنا او مفهوم ترشو. نهمه وحده یا نهمه برخه نه څلوېښتم درس يوصل نه نبيم نمبر صفحه العربيه بين يديك الشبكه الدوليه تر عنوان لاندې درس. راځو خپل کتابونه تنتظر کیږو. احمد كنت تقضي وقتا طويلا امام التلفاز والان تقضي وقتا اطول امام الحاسوب، ما سبب ذلك؟ يوصل بيوايو. كنت تقضي وقتا طويلا امام التلفاز والان تقضي وقتا اطول امام الحاسوب، ما سبب ذلك؟ محمود. السبب ان فوائد الحاسوب اكثر من فوائد التلفاز. السبب ان فوائد الحاسوب اكثر من فوائد التلفاز. احمد ارى رسائل على شاشه الحاسوب. محمود. هذا هو البريد الالكتروني. هذا هو البريد الالكتروني. كيف تصل الرسائل بالبريد الالكتروني؟ محمود. هذه عناوين اصحابي المشتركين في البريد الالكتروني، استطيع ان ابعث رسائلي الى اي مكان في العالم. محمود. هذه عناوين اصحابي المشتركين في البريد الالكتروني، استطيع ان ابعث رسائلي الى اي مكان في العالم. احمد. هذا امر عجيب فعلا. محمود. هذه رسالة من صديقي عمر من دمشق. أحمد. يتحدث الناس كثيرا عن الشبكة الدولية. ما هذه الشبكة الدولية؟ أحمد. يتحدث الناس كثيرا عن الشبكة الدولية، ما هذه الشبكة الدولية؟ محمود. الشبكة الدولية تربط ملايين الحواسيب عن طريق الهاتف. محمود. الشبكة الدولية تربط ملايين الحواسيب عن طريق الهاتف. أحمد. ما فائدة الشبكة الدولية؟ محمود. فوائدها كثيرة. انظر، هذه عناوين الجامعات والمكتبات ومراكز البحوث، تستطيع الحصول على المعلومات التي تريدها وأنت في بيتك أو في مكتبتك. أحمد. يا له من أمر عجيب. دوز من أستاذ محاورات نهت سلو اختم درس بشروكي راكري رازو معنا ومفهومتي. أحمد أو محمود ومر قديدي خل منزونكي دزني معاصر بشرفته وسائله بتلعو بان خبري كوي. فابتدا كي احمد واي كنت تقضي وقتا طويلا امام التلفاز والان تقضي وقتا اطول امام الحاسوب، ما سبب ذلك؟ معناه مفهومي. ويمخي بتا دا تلويزون سر دير وقت يراولو، مطلب تلويزون بدا دير وقتو يا دير وقت بدا تلويزون توركولو. كنت تقضي وقتا طويلا امام التلفاز، مخي تويد سوي چی تلویزون بده دیر کاتو. والآن تقضی وقتا اطول امام الحاسوبی، طویل او اطول دوار فرق. جمله معنی مفهوم. او سویته تلویزون تا دیر وقت ورکوی. لمرنه جمله که وی تقضی وقتا طویلا، تا با دیر وقت تا تیرو. بیا دویمه جمله که وی تقضی وقتا اطول، طویل دیر وقت تیرو، اطول دير زياد وقت يراول. دير زياد متصو دير وقت او دير زياد وقت يو وقت ديتا درجي ويد يو لغات لبلي درجي وقت بيام متصو دير وقت بيو يو دير زياد وقت شبيخي نهايته بختم. نورتوي والان، الان معنى اوس تقضي وقتا اطول امام الحاسوب.
اوس وی ټول د غینم زیات وخت د کمپیوټر مخه ته تیره مطلب کمپیوټر ګوري سره کار دی د کمپیوټر سره پښتنه طریقي ما سبب ذالک ما سبب ذالک د دې علت چې د تواجه محمود ورتوي السبب ان فوائد الحاسوب اكثر من فوائد التلفاز وده دي علته وسبب داده چې د کمپیوټر غاتي د تلویزیون زیات حاسوب معنی کمپیوټر جهاز مرتوی حاسوب مرتا وای ان فوائد الحاسوب د کمپیوټر غاتي اكثر من فوائد التلفاز د تلویزیون د غټونه زیاتی بیا ورته احمد وای ارى رسائل على شاشه الحاسوب ارى رسائل على شاشه الحاسوب معناه مفهومي ويزود الكمبيوتر په سکرین یا د کمپیوټر په شیشه باندې زنه پیغامونه ګورم در سر مخه مخناسته کمپیوټر ته ګوري چې پیغام راغی یا رساله یا میسج راغی نو توي ارى رسائل رسائل جمع د رساله ده رساله معنى يو بيغام يا يو مسج رسائل معنى دير بيغامنا يا دير مسج أرى معنى زقورم رؤية كتلو تويلكي أرى زقورم رسائل مسجنا يا بيغامنا على شاشة الحاسوب الكمبيوتر بردبان يا الكمبيوتر بشيشة باندي شاشة د کمپیوټر شیشې ته ویل کیږي سکرین چې ورته وایي بس زوینو کې محمود ورته وایي هذا هو البريد الالكتروني هذا هو البريد الالكتروني معناه مفهومي وي دا الکتروني یا کمپیوټري دکخانه یا پوستخانه ده برید اصل نه دکخانې ته وایي یا پوستخانې ته وایي خوبه خطونه د لاس په واسطه انتقالېده اوس خطونه د برق په واسطه انتقالیږي دغه د برق په واسطه د خطونو انتقال د عربان بريد الالکتروني وای یا موږ تاسو عام دلته اصطلاح باندې ایمیل ورته وای ایمیل خپل ادرس لري کنه planket.yahoo.com یا جیمیل یا بل دغه ټول ته بريد الالکتروني وای خو عام بريد موږ تاسو کوی بريد معنی دکخانه یا پوستخانه الکترونی صفت ده دی برید ده پار مطلب برقی دکخانه نو محمود ورتوی هذا هو البرید الالکترونی داوی زما ایمیل ده ایمیل چی ما تا راغ یا خط راغ احمد وی عفوا کیف تصل الرسائل بالبرید الالکترونی وستری طریقه یادی چل تری یادی ورته بخنه غواړم څنګه پیغامونه د ایمیل د لارې لیگل کی د ایمیل د لارې څنګه پیغامونه رسی طریقه او چل تری یادوی محمود ورته هذه عناوین اصحاب المشتركين في البريد الالكتروني استطيع ان ابعث رسائلي الى اي مكان في العالم محمود سر طریقه خای ورتوی ویدا زما د ملګرو عنوانو ندی یزما د ملګرو ایمیلو ندی چې ما سره یوځی شوی زما ایمیل سره یوځی شوی دی زه وی کولای شم چې په اړه دنیا کې دوی وی زه دوی ته خپل پیغام یا خپل میسج یا خپل رساله ولیګم کمپیوټر ورته شریکي ورته دا ما سره ادی یا ما سره یو ځای او په هر ځکه چې وغواړم دوی ته خپل پیغام رسولی شم احمد ورته وایي هذا امر عجیب فعلا معنی مفهومي وایي په حقیقت کې دا د تعجب خبره ده او ناشنا خبره ده محمود وایي هذه رساله من صديقي عمر من دمشق اوس ور تشریح شروع کړه وایي دا وګوره دا پیغام زما د یو مرګل نه راغلی دی او مرګله مې دمشق کې دی اوس د سوریې پایتخت دی د یو ښار نوم دی
وده أغيز ندا بيغام راغل. أحمد واي يتحدث الناس كثيرا عن الشبكة الدولية. ما هذه الشبكة الدولية؟ ويخلق ده إنترنت ندير بحث مباحثة كي وده تشير إنترنت تشير. محمود وطوي الشبكة الدولية تربط ملايين الحواسيب عن طريق الهاتف وإنترنت داسي وشيرة مليونون كمبيوترون يوزيكوي دا تليفون دلاري مليونون كمبيوترون يوزيكوي ديتا إنترنت واي. أحمد دوي ما فائدة الشبكة الدولية ويددي غاتي تشيري الانترنت غاتي تشير. محمود واي فوائدها كثيرة ويدير زياتي غاتي لري انظر وصور تخاي بالكمبيوتر ورتخاي. هذه عناوين الجامعات والمكتبات ومراكز البحوث ويداوغرا دا بونتونونو ويب سايتونا دي بونتونونو ادرسونا دي دا مكتبو يا دا كتاب خانو يا كتاب تونونو ادرسونا دي دا مثلا مراكز البحوث تيرنيز مركزونا دا تيرنيزو مركزونو ادرسونا دي دا طول ورتخايج دا غورا دا فايدي لري. تستطيع الحصول على المعلومات التي تريدها وتكول الشيدة هاري ونخبل معلومات رواخلي وانت في بيتك او تبخبل كوركي بخبل كوركي بيضوي نخبل معلومات راخستش او في مكتبتك ياخبل كتابتون كناست. وإذا كل دي فادين بأحمد ورطوي يا له من أمر عجيب ويتمره ناقشنا كارد دوز من قصص دو كسيزة محاورات من قصص واخصة رزو أم دا درس تكسر سرطر لدي تكسر جني هم أورو ترسومو دسماع مهارات قوي أو بيولشي. الوحدة التاسعة الدرس التاسع والأربعون. استمع إلى الحوار. الحوار الشبكة الدولية. كنت تقضي وقتا طويلا أمام التلفاز والآن تقضي وقتا أطول أمام الحاسوب، ما سبب ذلك؟ السبب أن فوائد الحاسوب أكثر من فوائد التلفاز. أرى رسائل على شاشة الحاسوب. هذا هو البريد الإلكتروني. عفوا، كيف تصل الرسائل بالبريد الإلكتروني؟ هذه عناوين أصحابي المشتركين في البريد الإلكتروني. أستطيع أن أبعث رسائلي إلى أي مكان في العالم. هذا أمر عجيب فعلا. هذه رسالة من صديقي عمر من دمشق. يتحدث الناس كثيرا عن الشبكة الدولية. ما هذه الشبكة الدولية؟ الشبكة الدولية تربط ملايين الحواسيب عن طريق الهاتف. ما فائدة الشبكة الدولية؟ فوائدها كثيرة. انظر، هذه عناوين الجامعات والمكتبات ومراكز البحوث. تستطيع الحصول على المعلومات التي تريدها وأنت في بيتك أو في مكتبك. يا له من أمر عجيب. الوحدة التاسعة الدرس. ينتظر رسالة أخرى. خامسا، من سيرسل إليه الرسالة؟ سادسا، متى هاجر فيصل إلى هولندا؟ داود كسر جدرت سمو تصوره.
باید زده کوونکي زمونږ فقط د کیسټې په اوریدو باندې اکتفا او بسنه ونه کړي، بلکې بار بار یې واوري تر څو یې د سماع مهارت قوي او پیاوړی شي. راځو د کتاب د طرز العمل سره سم کله چې موږ تاسو دوه کسیزه محاوره یا ابتداد درس کې لنډه لیکنه واخلو یا ګروپي سیستم باندې محاوره راکړي، سمدستي کتاب غواړي چې خپل زده کوونکي د تیر درس په تړاو باندې ارزیابي کړي. نو بیا موږ تاسو ته دغې ارزیابۍ دپاره عنوان راکوي، استيعاب. استيعاب معنا لاسته راوړنه، ګوري چې زده کوونکي د دغې درس نه څومره استفاده کړې ده، هغه که د لغاتو په برخه کې وي، که د جملو په برخه کې وي یا نور. نو د دواړو تمرینونو یو هدف دی، او هغه دا چې د زده کوونکو ارزیابي کول او امتحان کول د تیر درس په تړاو باندې. راځو په لومړي سر کې لومړی تمرین اخلو. د لومړي تمرین غوښتنه اخلو، التدريب الاول، لومړنی تمرین، ضع علامه صح او خطا ثم صحح الخطا، ويا د جملې مخې ته د صحیح علامه وکړه یا ورته د خطا علامه وکړه. که چیرته جمله خطا وه بیا ته دا جمله صحیح کړه. خو باید یادونه وکړم چې د دې جملو د صحت او یا خطا والی معیار تیر درس دی. که چیرته جمله د تیر درس سره سمون خوري جمله صحیح ده، که چیرته جمله د تیر درس سره سمون نه خوري، که جمله څومره ګرامري لحاظ سره هم جوړوي، که جمله نور هیڅ مشکل مونه لري، معنا هم ورکوي، مفهوم هم صحیح دی، خو تیر درس سره سمون نه خوري، موږ تاسو وایو چې دا جمله خطا ده. جمله داسې برابره چې تیر درس سره سمون نه خوري، ولې ځکه زده کوونکي د تیر درس په تړاو باندې ارزیابي کیږي. زموږ د درس اصول د دې تمرینونه معلومیږي چې کتاب غوښتنه ده زده کوونکي ته وایي چې تیر درس سره کول شوی باید هره جمله هره کلمه په یادو یاده کړي، حرفن حرفن یا ټکه په ټکه باید په یادو یاده شي، ځکه دغسې تمرینونه ورکوي زده کوونکي چې وګوري که چیرته یې تیرې جملې په یادو نه وي یادې کړي، نو زده کوونکي دلته جمله صحیح او خطاوالی نه شي پېژندلی. راځو پنځه جملې راکوي. لومړنۍ جمله اخلو، يقضي احمد وقتا طويلا امام الحاسوب، معنی مفهومي وي احمد کمپیوټر ته ډیر وخت ورکوي یا د کمپیوټر سکرین ته ډیر وخت تیروي. اوس کوم تاسو وګورو تیر درس سره یې وګورو دا جمله، نو هلته محمود خای احمد نخی، نو بنان موږ تاسو چې جمله د تیر درس سره سمون نخري جمله خطا ده. راځو جمله جوړو، يقضي محمود وقتا طويلا امام الحاسوب، معناه مفهومي وي محمود الكمبيوتر سره ډیر وخت لري، منارف يعني ډیر وخت کمپیوټر ته ورکړت. حاسوب معناه کمپیوټر. دویمه جمله، فوائد الحاسوب مثل فوائد التلفاز، معناه مفهومي وي د کمپیوټر ګټي د تلویزیون پشان، د کمپیوټر ګټي د استیلا ک تلویزیون پشان. که جملې ته وګورو تیر درس سره ارزیابي کړو، نو جمله د تیر درس سره سمون نه خوري، بنا د جملې مخامخ ته خطا علامه کو. بیا تمرین غوښتنه لري چې جمله خطا ده، نو بیرته ته د تیر درس سره برابر کړه. راځو تیر درس سره برابرو، فوائد الحاسوب اکثر من فوائد التلفاز، د کمپیوټر ګټې د تلویزیون نه زیاتې. درېمه جمله، وصلت رسالة إلى محمود بالبريد الإلكتروني، معناه مفهومي ومحمود تا دا إيميل بواسطة باندي بيغام راغ. بريد الإلكتروني إيميل تاوي إيميل أدرس نتكي عام منغو تاسو ياهو يا جيميل يا نور إيميلنا لرو عام دي تا بريد الإلكتروني واي دا دي برابطة ممخي بحث وكلو. بريد معنى دكخانة، الکترونی معنی برقی، عام پوستخانی تا یا دکخانی تا برید وای. خو اوس چې هماغه کار د ایمیلونو په واسطه باندې کیږي، خط وړل راوړل د ایمیلونو په واسطه کیږي، نو عربان ورته برید الکترونی وای. او رساله معنی پیغام. اوس دا جمله که د تیر درس سره مقایسه کړو، ګورو چې تیر درس سره جمله سمون خوري، بناء د جملې مخامخ د صحیح علامه کو. څلورمې جملې ترازو،
تستطيع الحصول على المعلومات الآن وأنت في أي مكان. معناه مفهومي؟ وتوسك ولا شيء تبهر زيكي معلومات تلاسرسي أوكلي تبهر زيكي معلومات تلاسرسي كولش كجملي تو قرو تير در سر مقايسك لو جملة دا تير در سر سمون خري بناء دا جملي مخامخ دا تمرين دا غختن سر سم سهي علامك بينزمي واخراني جملي ترازو الشبكة الدولية متصلة بشاشة التلفاز. معناه مفهومي؟ وين نريوال شبكة يا انترنت تورتواي داوي تلويزون بوري تلالي دا تلويزون باردي بوري يا دا تلويزون شيشي بوري تلالي. الشبكة الدولية معنى انترنت، متصلة معنى تلال شوي، بشاشة التلفاز شاشة أصلنا دا تلويزون باردي تواي يا دا كمبيوتر باردي تلويزون باردي شيشي تا ويلكي. التلفاز معنى التلفزيون. نكتشر تمو تاس جملة تاو جرو تير درس ري مقايسك لو أرتي بيكلو جملة دا تير درس ري سامون نخري بناء دا جملة مخامخ دا خطا على مكو رازو جملة سيكو الشبكة الدولية متصلة بشاشة التلفاز لريكو نمو تاسو الشبكة الدولية متصلة بالهاتف انترنت تليفون بوري تعلالي يا ده انترنت او ده تليفون اريكي يويري دولو ملانه تمرين ده استيعاب تر عنوان لاندي چه مغو تسوخص رازو دوهم تمرين تا دوهم تمرين اخلو التدريب الثاني دوهم تمرين رتب الجمل التالية كما وردت في الحوار. معناه مفهومي؟ ويلاندي جملي ترتيب لكاتسنگا چه پتير محاورة كراغلي وي كما جملة چه اولا پتير محاورة كراغلي وي آغا اولا كما چه دوائما آغا دوائما كما چه دريما راغلي آغا دريما. دلتا منگو تاستا پینزه جملی را كوي دا ترتیب چه معنى ور كوي؟ معنى دا چز دا كون كي يا دا عربي جبه منوال تير درس طول پا یاد وياد کرده نو بيورتا معلومات كي چه دا جملة والا دا دوائما دا دريما وياد تر اخيرا رازو پا ابتدا كي را كول شوي جملی اخلو بيا بای ترتیب ورست جلو لمرای جملة منگو تاستا را كوي تمرين كي تظهر على الشاشة عناوين المشتركين في البريد الإلكتروني. معناها مفهومي؟ وإذا الكمبيوتر ببردة باندي زما با إيميل كي ما سرى يوزي كسان خاري ما سرى زما با إيميل كي شكوم كسان يوزي دي أغاد تلويزون ببردة خاري. دوهم جملة كان محمود يقضي وقتا طويلا أمام التلفاز. ويمخي محمود دير وقت تلويزون تور كولور أكثر وقت تلفزيون تا ناس. دريمة جملة ينظر أحمد إلى العناوين في شاشة الحاسوب. وأحمد دا كمبيوتر ببردة باند عنوانون تقوري عناوين جمد عنوان دا منغو تصمرت عنوان ويو سرخي يا غطا لكنا أحمد دا كمبيوتر ببردة عنوانون تا قوري. سدريمة جملة وصلت رسالة بالبريد الإلكتروني من دمشق. وإذا إيميل بواسطة باندي دا دمشق خارنا بيغام راو رسيدو. بينزما وخيراني جملة محمود يقضي الآن وقتا أطول أمام الحاسوب. ويقوس محمود دا كمبيوتر سر دير وقتي راي دير زياد وقت كمبيوتر تا وركوي. رازو دا جملو ترتيب تا جملو معنى مواخستا جملي مولوستا دي رازو دا جملو ترتيب تا لمرانی جمله چه ده تیر درس کی هم لمرانی تکرار شوی آغا دلتا چکو ما دویمه جمله لکل شوی دا باید لمرانی شی کان محمود یقضی وقتا طویلا امام الحاسوبی. لمرانی جمله داشوا دویمه جمله محمود یقضی الان وقتا اطول امام الحاسوبی وشورت پینزم نمبر لکل شوی دا باید دویمه جمله شی. دریمه جمله ينظر أحمد إلى العناوين في شاشة الحاسوب. كما تدريما لكل شوي أم دا بايت بخبل زيباتشي دا دريما جملة دا نتير در سريهم ترتيب سهيد. أو تصدرما جملة تظهر على الشاشة عناوين المشتركين في البريد الإلكتروني دا بايت تصدرما جملة. وأخيراني جملة وصلت رسالة
بالبريد الإلكتروني من دمشق. دا باید پنځمه او خیرانه جمله شي ترڅو د تیر درس سره سمون وخره او تیر درس سره برابر شي. دا د استيعاب تر عنوان لاندې دوه تمرینونه چې موږ تاسو وخت زده کوونکي پکې ارزیابي کړه، باقي د مفردات و عنوان راکوي دی. پسې په دغه دواړو تمرینونو کې زده کوونکي د مفرداتو یا د لغاتو په برخه کې ارزیابي کوي او امتحان کوي. دا دواړه تمرینونه زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل ورکو. را روان درس کې به هم انشاءالله ورته یو نظر وکړو. اوس فی الحال په الله تعالی سپارم. ښه وخت ولرئ، خاد او بریلی اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.